نبي عليه السلام عمر سمرو 25 سال، حضرت خديجه عمر سمرو 40 سال. قصه الٹا پکارو چې نبی عليه السلام د سلويخه وي او حضرت خديجه د 25 وي، څنګه چې زمونږه ترتیب دی. صدقه یې څونه عمر دی؟ ستانه څونه کشره ده؟ ستا هغه درې کاله کشره ده. ستاسو هغه همزور یې تاسو څو؟ اووه اته کاله. ستا هغه دوه درې کاله وي؟ اووه کاله. ماشاءالله عجي صاحب څلور کاله بل چا ونه ده کړې. څونه ګیپ دی که نه منځ کې اوسه کې ده نہ. اصل کې رواج دا دی ټولې دنیا کہ زنانه عمر کمی او د سړی عمر هغه سیوی، دا رواج دی. ځکه ښځه هغه ډېره زر زړی، هغې د وجې نه عمر لږ کم پکار دی، که نه دومره هم کم نه دی. ښدونه خبره چې رواج دقه دی. نبی دا داسې چې وشوه که نه، په دې کې یو غټ اعتراض جواب دی. ښه اعتراض څه دی؟ مستشرقین دي که نه، اورینټلسټ، استشراق چې څه ته وایي، اورینټلزم. دا هغه خلک دي دین اسلام په هره مسله دي اعتراض کوي. دا د انګریز یو تخم دی بس هغې کرلی و او د هغې نه داسې شروع شوی دی. اوس بورې هغې اعتراضونه کوي نبی علیه السلام په زندګۍ باندې، او دا وایي چې ستاسو نبی علیه الصلات وسلام یولس بیبیانې وي. څو؟ یولس. او یولس بیبیانې دا خو ډېر غلط کار دی. نعوذ بالله، مونږ ته وایي ستاسو نبی علیه الصلات وسلام وایي د ښځو شوقي و. څه وایي؟ ستاسو پیغمبر وایي د ښځو شوقي و. دا اعتراض کوي، اعتراض دی غیر مسلمه دي که نه، قسم قسم خبرې کوي، پیغمبر ګستاخی کوي صلی الله علیه وسلم. نو مونږ ته وایي نه، داسې خبره نشته. مونږ له جواب ورکړو ښه په آرام، ښه په دمه. مونږ ته وایي که نبی علیه الصلات وسلام چېرته د ښځو شوقي وي، نو انسان چې کله هغه واده نه کړی، کوشش دی چې ځان نه کشره ښځه وکړي. د نبی علیه الصلات وسلام د ځان نه یو پر ډبل مشره ښځه وکړه. 25 سال ته ګوره او 40 کاله ته ګوره، دا یې څوک کوي؟ نبی علیه الصلات وسلام 25 سال او حضرت خدیجه 40 کاله. دویمه خبره عجیبه ده، یو پیغمبر له الله جل شانهو د څلورو زرو کسانو برابر طاقت ورکړی. یو څونه؟ څلورو زرو کسانو برابر یې ولې طاقت ورکړ؟ نو پکار دی څلورو زرو ودونه کړي. څو؟ څلورو زره. بیا نبی علیه السلام څه وکړه؟ یولس. نو په دې کې خو د نبی علیه الصلات وسلام هغه شهوت نه معلومیږي چې شهوت پرستو. دې کې خو دا معلومیږي چې نبی علیه الصلات وسلام شهوت ډېر په کنټرول کې و، چې شهوت او طاقت یې د څلورو زرو کسانو برابر و، او بیبیانې څه وکړې؟ یولس. نه رسېدی دا خیر صرف جواب و. اصل کې نبی علیه الصلات وسلام مبارک د هغه د نکاح مقصد د دې بیبیانو سره دا و، د دین اسلام خدمت. څه؟ دین اسلام خدمت. نبی علیه السلام په خپله زندګۍ کې صرف هغې ښځې سره نکاح کړی ده چې الله جل شانو ته حکم کړی دی، یوه. او دویم، نبی علیه السلام د هغې ښځې سره نکاح کړی دی چې کوم د دین اسلام خدمت کولی شي، ذهین ترینه ښځه یې. پوهېږې په دې خبرو باندې؟ حضرت سودا رضی الله عنها د نبی علیه السلام بیبي وه. نبی علیه السلام ولې طلاق ورکو؟ نبی علیه السلام ته یا رسول الله مالا طلاق مرکو. نبی علیه السلام ولې طلاق ورکو؟ اصل کې د هغې چې کومه حافظه وه هغه کمزورې شوه، حافظه وه که نه ذهني قوت هغې لږ کمزورې شو. نو چې کله ذهن کمزورې شي، بیا خو هغه شان د دین اسلام خدمت نه کېږي. هغه احادیث مبارکه نه یادېږي سړي ته یا یو زنانه ته، قرآن هغه شان نه یادېږي څنګه چې پکار وي. ذهن یې کمزورې شو. نبی علیه السلام اراده وه چې دا زه د خپلې نکاح نه وباسم. ځوانه وه، څه بوډۍ خو نه وه. نبی علیه السلام ورته وفرمیل تاله زه طلاق او ښکلې یم، اوسه بدرنګ هم نه وه. نبی علیه السلام وایي تاله زه طلاق درکوم. یا رسول الله وایي ماله طلاق مه راکوه. خیر دی، زما چې کوم وخت ما سره تېرې هغه هم ماله مه راکوه. هغه چې ستا کومه بیبي خوښوي هغې لې ورکه، او کم له ټایم ورکول پکار دي چې هغه دین اسلام خدمت کړي هغې له هغه ټایم ورکه. ما د خپلې نکاح نه مه وباسه، د دې دپاره چې د قیامت په ورځ ستا په نکاح کې یمه، قیامت په ورځ ستا سره یمه. نبی علیه السلام ورته وایي ټیک ته، د خپلې نکاح نه مینهسته. حضرت سودا رضی الله تعالی عنها، نبی علیه الصلات والسلام د حضرت خدیجه سره لومبه څه وکړه؟ نکاح وکړه. دې دپاره چې حضرت خدیجې نه الله جل شانو ډېر غټ کار اغوستو. نبی علیه الصلات والسلام من وحی راله که نه، وحی. نبی علیه الصلات والسلام ډېر سخت ویرېد، لومبه وحی چې راله اقرا بسم ربک الذی خلق. نبی علیه الصلات والسلام د غار حرا نه راغ، ځان کمبل ته ما باندې کمبل لا واچوې، زه مرمه. نبی علیه السلام فرمایل ځکه ناشنا کار شوی و چېرته، داسې نه وشوې مخ. نو په دغه وخت کې څوک بیبي وه د نبی علیه السلام؟ حضرت خدیجه بیبي وه.
سی وته وینا نته بنمری تو د غریبانو مرسته کې تو د غریبانو ډیر پکار راځي تو د خلکو د ملمنو ډیر خیال ساتي تو ډیر یو همدرد او نیک دل او سم سړی تب الله جل شانو په دون عمر کې نه ضایع کی راځه زماره تر زوی دی ورقه ابن نوفل دغه خواله بلړ هغه یو لوی عالم دی او دغه سره به خبرو هغه ته څه وی چې هلته بوت هغه ته وی چې دا خو هغه فرشته پتا راغلی کوم چې حضرت موسی علیه الصلاۃ والسلام باندې راغلی وه ادی به در روانې زمانې اخري پیغمبري او کاش اے نبی علیه الصلاۃ والسلام چې زه ژوندی وی او تا خلک د مکې مکرمین وباسي زه ستا مدد وکړم خو زه به پتن لګي ژوندی یم که ژوندی بنم نبی علیه السلام ما خلک هم وباسي د مکې مکرمین او دا دونه رزیل قوم دی دی ته چرته پیغمبر راغلی دی په آرام نه دی پریښی دی ورته تکلیف ورکړی دی دی ورته وی ګورې که نه زنانه د زنانه حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها او نبی علیه الصلاۃ والسلام باندې یره راغلی او تسلی ولا څوک ورکوي زنانه وته ورکوي زنانه دسی صحیح ده زموږ خو زموږ زړه غورځی سوی الا لکه بیماری راشي رنګ یې تباه شوی دی سړی بالکل پریوت ختم دی د پلانکی خاون هم دسې وی بیا لاړو دسې وایي که نه د پلانکی خاون هم وایي دسې وی لاړو بس بیا ختم پلانکی هم پلانکی خزم وایي دسې وه پلانکی سړی هم دسې و او بس په دقې بیماری کې هغه تلی وو دلایل وسه مثالونه پیش کوي خانه دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام دونه عظیمه بیبي وه چې په پیغمبر لی څه ورکوه تسلي ورکوله پیغمبر چې دونه یو لوی حیثیت وي هغې وله تسلي ورکوه دین اسلام دونه لوی خدمت حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها کړه نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي دونه محبت له حضرت خدیجه سره کنه بیا وفات شو نبی علیه السلام نورې بیبیانې رالې حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي د نبی علیه الصلاۃ والسلام په بیبیانو کې ټول نه زیات محبت زما سره ځکه دا ټول نه کشرم وه او بله خبر د ابوبکر صدیق صاحب لور وه او د دین اسلام ډېره حصه دې ته یاده وه زموږ د دین اسلام درېیمه حصه علم چې دی هغه د حضرت عائشې نه مونږ ته رارسېدلې رضی الله عنها صحابو ته مسله راله حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها خواله بتله داسې لوی عالم وه نبی علیه السلام ځکه نبی علیه السلام ورسره ډېر محبت نبی کریم حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې تاسو ته پته شته زما سره د نبی علیه السلام ډېر محبت دی وایي چې مونږ کله د نبی علیه الصلاۃ والسلام حضرت خدیجه وفات شوې وه هغه وفات شوې وه نو نبی علیه الصلاۃ والسلام چې به د هغې تذکره په کم محبت سره شروع کړه که نه وایي زمونږ به چې یاره مونږ به داسې پسقېدو هغې ته چې یاره د نبی علیه السلام دا څومره محبت وو حضرت خدیجه سره او چې چېرته به سر راغلی که نه په خصیص به راغی نبی علیه الصلاۃ والسلام به وفرمایل مونږ ته چې تاسو هم ته والی او د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها یو ملګری د هغې له هم ته ولېږې مرګری و مرګری اغیلم ته ولېګې دا نبی له سوي دونه محبت د حضرت خدیجه سره سونه کمی بیبي سره چې زیات محبت او نبی رسول الله صلی الله دین د وجنو د دین اسلام خدمت پکې دي خیر خبر مې دا کوله نبی کریم صلی الله علیه وسلم په 25 سال په عمر کې د حضرت خدیجه رضی الله تعالی عنها سره نکاح ولا وتړل چا حضرت ابو طالب سره بهترین خطبه وی او مهر هم حضرت ابو طالب سره ور او دغه سلور زره دینار او چې دیمه له مهر کې ورکړو